فاتحہ کے اجمالاً تیرے شوئے اول پینزو آیاتوں کی تعریف دا قرآن کریمو یا دا مومنانو پینزو صفتنو دا غی حکم دنیاویو اولائک علی ہدی من ربهم او حکم اخرویو اولائک هم المفلحون بیا دو آیاتونو کے بیان دا مغضوب علیہمو دا غی صفت ذکر کا بیان ورتکے او کنکے خدای ایمان نراڑی دا غی دا دنیا حکم ذکر کا چی دنیا کے اسباب دا فهم بنشوی دی دی دا عمل دلاسا او دا آخرت حکم ذکر کا ولہم عذاب عظیم پیادو من الناس من یقولونا دا درمی ڈالی بیان شروع کو دا منافقانو دا غی صفتونی ذکر کر گانا صفات مضمومہ او دا غی حکمونی ذکر کر گانا او دا غی دنیا و دا آخرت حالت ذکر کر بیادو مثالونی ذکر کر مثلهم کا مثل اللذی استوقد نارا اول مثال دا کافرانو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دویم مثال او کسیب من السماء فی ظلمات و رعد و برق دویم مثال دا منافقانو او دا قرآن کریم اول باب ختم کا فإن اللہ علی کل شئین قدیر باندے اس دا دے زائنا یا ایوہ الناس عبدونا دویم باب دا اول حصے شروع کئی پدے دویم باب کے اصل مسئلہ ذکر کئی چاگا مسئلہ دا توحید خدا اول باب وطا بطور تمہید ذکر کو اشارہ دیتا چا اصل مسئلہ اگا مسئلہ دا توحید دا او کله چې ته مسله د توحید بیانې نو دا په ذهن کې کېدا په زړه کې کېدا چې ستا د بیان نه بعد با خلک درې ډلې کېږي دا مو وایه چې ټول به زما تابعدار شي دا مو وایه چې د یاسې هم نه مني نو زما څه کار دی چې بیان ورته کومه ځان سره ستړی کومه نه ستا دا بیان نا بعد با خلق دری ڈولی شی یو ڈالا باغی چرئی و صفا ستا خبر امانی او اغی باندے بالا نعمتونو کی منامن علیہم دویم ڈالا باغی چرب صفا انکارو کی نیمنو اغبئی مغضوبن علیہم او دریم ڈالا با دا سپکی پیداشی چا غیوہ نستائی او نبدبلی تا تبوئی ستا مرگرم اغی تبوئی دا اغی مرگرم زان بے درم گرے کڑی اغی تبوئی منافقان نو دا درے قسم خلق با پا ہر یو دور ہر زمانہ ہر وقت کی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کیو دا صحابہ زمانہ کیو دا تابعینو زمانہ کیو دا تابع تابعینو زمانہ کیو دا ائمہ زمانہ کیو نو ستا پا دور او ستا پا زمانہ کی با امینو زڑم تنگوا خام خواہ انسانی زڑخفا کی گی تنگی گی چیارا دا زسکو مو دا خلق سکئی زسوامو دا دی زد دی خیر خواهی کو مو دی ما پسی اڑم دی خبری کئی بیمانی منافقت کئی او زوان دامی مرگری دی نا دری ڈالی بخام خواهی نو دا دری ڈالی در تا مخ کی ذکر کردی دا دید پارا چه تمہیدی کے خود چه تا بیان کے لازمی خبره خلق بدری ڈالی شی یو بستا خبره صفاو منی پاگئی با اللہ نعمتو نکی او نعمتونه د الله رب العزت هغه بیا مختلف قسمه دویمه ډله به چې هغوی به صفای انکار وکړي
دریم ډله به چې هغه به مذبذب پاتې شي، تا ته به ځان مرګري کوي او حقیقت کې به دی ستا خلاف کوي، مقابله به کوي، روانې به کوي، فساد به کوي. نو څنګه اصل مسله اعبدوا ربکم، بیا په دې باندې 15 دلایل عقلیه ذکر کوي. اعبدوا ربکم ابن عباس معنا کوي وحدوا ربکم. دا ځکه چې په عبادت کې جګړې نه وي، جګړې مشرکینو د الله عبادت کو، موزه کو، خیراتونه کول، صدقات ورکول، لور کوي د لوډ سپیکر کار کوي، نو دار سے کول. خو مشرکینو عبادت د الله کو، نو بیا اعبدوا ربکم ورته وایي. ځکه اعبدوا معنا دا وحدوا ربکم، ځکه جګړه وحدانیت کې وا، په عبادت کې نو تفصیل به رستو کوم. اوس د یو الله عبادت کوي، ولې دلیل به څه دی؟ نو دلائل به 15 ذکر کوي. یو دلیل الذی خلقکم، تاسو پیدا کړی یې، نو چې چا پیدا کړي نو یوازې دا غي عبادت وکا. دویم دلیل والذین من قبلکم، ستاسو نه پخوانی پیدا کړی دي، نو دا غي عبادت وکا چې ستا پلار نیکي پیدا کړی دي. دریم دلیل الذی جعل لكم الارض فراشا، زمکه در لفرش ګرځولې ده، نو دا چا عبادت وکا چې هغه د لاندې فرش پیدا کړی دی، زمکه پیدا کړی ده. څلورم دلیل وسماء بناء، اسمان در باندې چت ګرځولې دی، نو دا چا عبادت وکا چې اسمان در باندې چت پیدا کړی دی. او پینځم وانزل من السماء ماء، د باران باران وری، نو دا چا عبادت وکا چې هغه در باندې بارانونه وری او په دې تعالی رزق راو باسي د زمکه نه. دلایل دا سه پیش کړو چې دا چا عبادت وکا چې د هغه کوټه کې اوسه او داغه خوريس کې او هغه پیدا کړي، نو پیدا کړي هغه کوټه کې داغه اوسه خراس کا داغه کې او عبادت د بل کې تو ډیری کې او خزاوا. نو هغه یو هندو کارکار کو، هغه وخت هندوانو په دې ملک کې او شپې لبا بل هندو کارتلال ته بود کېدا، دا سر انداز نومو. نو هغه کم کرا چې بیکار کو، یو ورځ ته هغه تاسو کو هغه بډوډای 400 ولا کول، ورته وی تو کتنی سونی ہے؟ دا تھوڑی ری والا نیمه اردو نیمه پښتو وایي. وی ته کم ځای دا کې نه سرنداز دی کول، سرنداز دی کرا ناغو توی کانا پینا ساڑیگر سونا سرنداز دیگر خوریس کے ماں کرا ادھکے کے سرنداز کرا. اللہ وی پیدا کرے مائے خوریس کے زمان کوٹا کے زمانوں سے او عبادت دبل چاکے. دا 15 دلائل پا دے ذکر کی چھ دیو اللہ عبادتو کئی، بغیر دا اللہ نا دبل چا عبادت مکوئی. دا قرآن کریم دا قاعدہ دا چھ کلا کلا یو مضمون روان کی، نو داغی سر متعلق مضمون کلا کلا غی تو مشارو کی. توحید سر متعلق و رسالت، نو اربسی اس بات دا رسالتو کی وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. چھے اس بات توحید یو کا دلائل پہ پیش کرا، نو قانون دا دے
چې جج ته کله وکیلان پیش شي کیس پیش شي او جج دلایل واوري نو بیا وایي نن د فیصلې تاریخ دی نو پای کې جج فیصله اوري فیصله چې اوري نو یو خوا مدعی بل خوا مدعا علیه نو بیا جج فیصله چې اوري نو یو ډلې ته بشارت ورکی زیر ورکی مبارک شا تاکہ سو گٹ او بل ډلې ته زجر ورکی چې تا دا جرم کړو پتا دومره سزا وختا تبا دورا کال جیل تیرے پتا دورا سزا وختا نو یو تا سزا واوري زجر رټنا او بل بشارت ورکی او زیر ورکی قرآنم دغه سي مساله ذکر کړه دلایل ذکر کړه نو بیا سزا اوري فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ دا سزا ده مساله مبرهنه مدلله بیا هم نه منئ نو بیا سزا ته تیار شي او داسې سزا ده چې جهنم دی ګټې او بنیان به سوځي او چا چې مسله ومنله نو هغوی له بشارت ورکوي وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار بشارت ورکی بیا ان الله لا يستحيي شپږشتم آیات ان الله لا يستحيي کی دفع د شبهه کوي ځکه څوک څوک بزان لا بانه ګوري دلیل به ګوري هغه بو یاره خو ما اوریدلی پورا ندی او زه پورا پوهه شوی نیمه یاره زه په دې باندې به مازغه نه راکېږي سر مې پې نه خلاصېږي نو دفع د شبهې کوي ځکه دی شبهه اعتراض کو دا شبهه اعتراض د دی داو چې تاسو وایي چې دا د خدای کتاب دی قرآن نو چرته د خدای ذات داغه مقام داغه حیثیت او بیا تاسو دا وایي چې په دې کې مثالونه پیش کوی نو اورې بلکه سړی راغی باران وریږي ګړز ګړوز دی پړک پړوک دی نو مړه چرته د خدای کتابه چرته دا خبرې دی خو هغه خبرې له دې رنګ بدل کی خبره دی یو شانتی او دی ولا رنگ بدل کی نو دی هغه خبره سپکه کی مړه د خدای کتاب اپای کې به اور ذکر اور بلکې اور داسې شه اور داسې شه د خدای کتاب به یو پای کې به د باران د ګړز ګړز د پړک پړک خبرې داسې د وړو خبرې کې اعتراض کو نو داغی جواب کئی ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعودتا فما فوقها دا سے ندا باران اور خلالو خبر دا مثال د بل د پویا کولو د پاره نو مثال که وړو کې شی پیش کې او که غټ پیش کې خو بل په پویا کا که ماشه مثال کے پیش کے کد ماشی نہ وڑو کے شے پیش کے نو اللہ پدی پرواہ نہ کئی چدا پیش کی ذکر دا بل پویا کول دا پار دی پختان وئی سڑی را پرزول دی دا نیونی سا خراوی پرزو را پرزول مقصود دی پویا کول مقصود دی نو چه پویا کے نو ماشه مثال کے پیش کا دا ماشی نہ وڑو کے پیش کا خو سڑے پویا کا اللہ مقصود پویا کول دا مخلوق دے اللہ دا پرواہ نہ گئی چھ غٹ مثال وڑو کے مثال غٹ شے پا مثال کے پیش کم وڑو کے پیش کم صرف خلق پویا کول لی ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعودتا فما فوقها
بیا د کیف تکفرون نا آیت نمبر 28 نا نعم اربعہ ذکر کئی سلور نعمتونا دا سلور نعمتونا ذکر کئی ربط منگ پر میانس کی ورسر خایو دا نعم اربعہ پیش کئی زگا قانون دا دے یو سڑی اغت پا یو خبر قائل کے نو چی پا خبر قائل کے نو سڑی اغتا خبرو کی علکہ دا کار کول دی او دا زکا کوما چدی کی دا وجدا دا وجدا دا وجدا دلائل وطا ہوئی ہو چی بیاو ما غنمانی او خبره کار کئی نا نو دیوئی دا شبل کارو کا نو آغا سارا احسانو کی پاغ باندے احسانو نو کی کپڑے والا والی پیزار والا والی وسکٹ والا راڑی مٹیار ڈبے والا راڑی امداد ور سرو کی خارشی وطا نو چه نعمتونا و احسانونا ور سرو کی نو چه اگر که غیرتی نو اگر یرا خبر راتا کڑی دا کار راتا ویلی دی که زماڑی منیو گنا نو کومی والا زکا چه ما باندی دیر احسانونا کڑی دیر مینی کڑی دی نو اگر مینو تا خوبا گورم کنا نو اللہ مسئلہ ذکر کرا دلائل ذکر کر سورہ مہربان ذات دے پخپلو بندگانو گینی وی بے چه ما پیدا کردی دیو چه نمانی نو جانم والا جوڑ کردی دلائلو تا ساجد دیو نعمتونو تا ساجد نبیاو ما چه حجت او دلیل دا چاپاتی نشی نو دا انسان دا قائل کول دا پارا اللہ نعمتونا ذکر کی نعم اربعہ سلور نعمتونا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم یو نعمت دنیشنا مشتکڑی ای نو ما در لوجود در کڑی دے نو چه ما پیدا کڑی ما در لوجود در کڑی دے ما در نسڑے جوڑ کڑی دے پختانوی ما در نسڑے جوڑ کنو ما تپلار کی گی ما در نسڑے جوڑ کا تعارف میں در لہو کا خلقو تمیو قولے نو تا ما پسی اڑم شخل دی چینگا کڑا نو بیا سڑی لگو سورزی اللہ وی ما در نسڑے جوڑ کردے ما پیدا کردے نیشنا مشتا کردے نو تا زما خبرہ نمانی یو نعمت دویم نعمت والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا دا زمکی دا فائدی سیزونا میں ٹول ستا دا پارا پیدا کری دی ستا دا فائدی دا پارا میارسا پیدا کری دی نو ما یواز تنا ستا دا فائدی دا پارا میں ہر سا پیدا کری دی نو بیام تا زما توحید نمانے دریم نعمت وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ ستانی کم معزز پا ملائکو کے گرزولے دے ستانی کم معزز پا ملائکو کے اگردو چاگا زما یواز زما عبادت کئی او بل سر نہ کئی ڈوڑائی نخوری چائے نسکی اوبا نسکی زمان ڈوڑائی خوری انمی چائے سکی انمی اوبس کی او بیاو مغی دشپی او درد اڑم دی او زما عبادت کئی آغا مخلوق میں ستانی کتا پسجدہ اگردو ستانی کتا میں تابدار اگردو نو ما خود اگا نکا سرم خکڑی دین تا بیام زمان مانی اگر ملائک چی اگر یواز زما عبادت کو نی ڈوڑائی خوڑا زما نی چائس کلا زما نی بس کلی زما او بیاو اگر مستانی کتا بسجدہ وردول اتا بیاو میں احسان نمانی دورا نا شکرائی درم نعمت سالورم نعمت
ستاد نکنه یو خطایی شوی و او ما معاف کړو نکه سره مې الله خو کړی دي او هغه ذکر کوي څلورم نعمت آیت نمبر 37 فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیه انه هو التواب الرحیم ستاد نکنه یو خطایی شوی و چې ما هغه منې کړی چې دا ونه به نه خورې د دې نه به نه خورې او بیا هغه دوکه چې وی خوړله شیطان دوکه که خو ما هغه سره هم ښه وکړل او هغه مې معاف که او د هغه توبه مې قبوله کړه نو ستا خو مې نیکه سره هم ښه کړي دي بیا هم ته زما نه منې او ما سره بل څوک شریک وي صدار ګرځې څومره ښکلی ترتیب یې ورکړه قرآن ته دا د شیخ القرآن کمالو چې د قرآن هغه اسرار ښودل نو هغه خبره نور او مضبوطه کړه نعم اربعه چې تا سره مې ښه کړي دي ستا نیکه سره مې ښه کړي دي او بیا هم ته زما یوازې عبادت نه کوې او ما سره بل څوک شریک وي صدار ګرځې باب ختم کی په دې باندې چې بیا هم ته نه منې نو اوس تیار شه تخویف والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون دینا نور بدر سره څه وکړم چې احسانونه چې زه درته سوام دلایل پې هم شته غلطه خبره هم درته نه کوم صحیح خبره درته کوم او د هغې باندې که کوم شبهه او اعتراض راځي د هغې جواب هم کوم او بیا خبره مې هم صحیح ده دلایل پې هم دي او بیا ځکه خبره صحیح او ناصحیح خو نعمتونه مې در باندې کړي احسانونه مې کړي دي بیا هم ته نه منې اوس زما قهر ته تیار شه اوس زما غضب ته تیار شه اوس زما سزا ته تیار شه بیا سزا داسې نه ده بیا به سمه سزایي اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون بیا به داسې عمل در سره وکړم چې یاد به ولرئ دا د الله یو نظام دی نرمي ډېره کوي غفار دی ستار دی خو چې کله قهر راشي نو بیا قهار دی بیا قوي دی بیا کمزور نه دی بیا چې قهر راشي نو بیا سم کار بنده سره کوي او باب ختم کی اوس د اول نه بیا یا ایها الناس عبدو یا حرف نداء راړه ایوه راړه ها تنبیه راړه الناس منادای ذکر کړه خبره اهتمام سره کوي او ویخی بنیان چې بندګانو لږ ویښ شي دا ډیره اهمه خبره ده اهتمام د خبرې چا خبره ډیره اهمه ده ډیره بهترینه ده او ګوره دې نه ځان کړو ایمان یا ایها الناس اعبدوا ربکم او خلقو اعبدوا ربکم ابن عباس مانا گئی وحیدو ربکم یومن استاسو رب ذکر عبادت خو غی کو د عبادت نه خو غی انکار نکو لکه سورہ کافرون کی وئی قل یا ایوہ الکافرون لا عبدو ما تعبدون ویا او کافرانو لا عبدو ما تعبدون زه عبادت نکوما پاغه طریقه چې تاسو یې کوئ عبادت خو غي کو دارنګي عبادت خو غي کو اصولو کې منګا ویلو موزه کو وما كان صلاة من البيت الا مكاء وتصديا موزه کاو خیراتونه کول حجونه کول اجعلتم سقاية الحاج وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله جماعتنے جوڑولا خیراتنے کولا جانو لے بوار کولے نو دا ټول عبادتونو وغی کول
خود یو اللہ عبادت نکو جگڑے پا یوالی کیوا چه اللہ یو نمانو او دا قرآن زائی پا زائی باندی ذکر کئی چه دلائل ذکر کی نو بیاوئی تاسو اللہ سر بلسو کی صدارو گردو دا عبدو ربکم دیو اللہ عبادتو کئی مخلوق دیلا پیدا کرو سورہ زاریات آیت نمبر 56 گورئیش پاک پانزوستن کڑکانے کلا تھام لکو شپاک پانزوستن آیات وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ندی پیدا کھڑی منگا بنیانا و پیریانا اِلَّا لِيَعْبُدُونَ مگر دل پارا چھے عبادت تو کی دا اللہ دیلا اللہ پیدا کھڑی دارنگیم دی سورہ زاریات کے یو اجتماعات و گو رہی یو سالو اجتماعات دل دا ذکر کئیو وَفِي الْأَرْضِ آیَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ زمکہ کے دلائلی دا پارا دے یقین کا ان کو وَفِي أَنفُسِكُمْ فَلَا تُبْصِرُونَ تاسو کے ام دلائلی زانتا لگنا گو رہی ام دا دلائل رواغسل ترتیبی والا بدل کو وَفِي الْأَرْضِ آیَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ زمکہ کے دلائلی دا پارا دے یقین کا ان کو وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ یو اجتماعات شلم یو اجتماعات سورہ زاریات شپگشتمی سپارے اخیری مخدے وَفِي الْأَرْضِ آیَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ تاسو کے دلائل دا اللہ دا وحدانیت نوائد تاسو نگو رئی زانتا وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ اسمان کے سامان در رزق ستاسو دے اواغا چی تاو سر ایوادا کولشی آغا دلائل راواغستل تاسو میں پیدا کری زمکہ میں اللہ فرس گرزو لے اسمان میں چھت گرزو لے باران وروم رزق در کو دلائلو ماغا دی ترتیبی والا بدل کو باہر رنگے کی خواہی جامع میں پوش من انداز قدرترا میں شناسم دارنگی دل تکیم ویو وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ قسم بخدائے قسمی پردا سمانو دزمکی چدا رشتیا پشانداری چتاسو خبری کوئی مثل ما انکم تنطقون پشانداری چتاسو خبری کوئی دارنگی سورہ مومن یوش پیتمیاتو گو رئی دغت دلائل ذکر کئی او ترتیب والا بدل کی آیت نمبر 61 یوش پیتم سورہ مومن سلی رشتمہ سپارہ اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا اللہ ذات چکردو لے استاذ پارا شپا دید پارا چرامو کئی بدے کے اور از لی دو دشپی آرام کے درد کار کے اگردے ان اللہ لذو فضل علی الناس ولیکن اکثر الناس لا یشکرون ذالکم اللہ ربکم دی صفتن علی اللہ دستاس رب خالق کل شئین پیدا کون کے دار شی ہر سید اللہ پیدا کری تھی پیدا کرے پلارنی گئے دا اللہ پیدا کری آسمان پیدا کری دے زمکے پیدا کری دا ذالکم اللہ ربکم خالق کل شئین لا الہ الا ہو نیشتے آجت سر گونگے بغیر دے اللہ نا
لا الہ الا ہو نشتے حاجت سرگونگے بغیر دے اللہ نا فانا تؤفکون فنوا کم طرف تواڑو لے شوئیو کم طرف تا دککڑے شوئیو چه دا اللہ دربارم پری خود او دا بابا دربار لروانی ورپسی سلوش بی تمایاتو گرم دی سورہ مومن کی اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا اللہ غزا دے چھ گردو لے استاد پار ازمک برقرارا وسما بنا واسمان چت وصورکم فحسن صورکم شکلونی در گڑی تاسولا خیستا گڑی استاسو شکلونو لارا اللہ سمرخ کلے شکل لار گڑے ورزقکم من الطیبات رزق در گڑے پاکیز سیزنونا ذالکم اللہ ربکم فتبارک اللہ رب العالمین والحی لا الہ الا ہو آغا دلائل روالی او رنگ والا بدل کی مخ کی رستوی کی حسن بکی پیدا کی چھو ازمکہ میں دا اللہ پسائے ادرو لے دا اسمان میں پیدا کردے تالا میں سرخ کو لے شکل لر کردے رزق در اللہ در کوما سرخ کو لے شکل میں در کردے رنگونے میں اللہ بدل کری سوک دا چاہ سر رنگ دے دا چاہ سپین دے سوک غنم رنگ دے سوک تور دے پاگا تور کے والے خواہش پیدا کرے دا اللہ چاہ کری ذالکم اللہ ربکم فتبارک اللہ رب العالمین والحی لا الہ الا ہو دا اللہ دے جوان دے لا الہ الا ہو نشتے آجت سرگونگے بغیر دے اللہ نا بیا وش بیت مایتم دی سورہ مومن کیوں گو رہی والذی خلقکم من ترابین ثم من نطفہ دا اللہ غزا دے چی پیدا گری تاسو دا خاورینا اصل دا خاوری دے او خار دا جدا جدا دائیو نراغستے شوی دا نو دا جدا جدا دائیو نراغستے شوی دا نو چرتا خاور سر دا چرتا خاور تور دا او چرتا خاور خڑ دا نو انسانانی بدل بدلو گردولو سوک تور دے سوک سور دے سوک خڑ دے یہ رما دے خڑو جامو یارا و خڑی جامی دے ٹاگئے غستی دی نو سوک خڑ دے دادر کے چارا غستی دی والذی خلقکم من ترابین ثم من نطفہ ثم من علقتین تاسو اے دخاورنا پیدا کری ایو بیاد یو ساس کینا او بیاد وینی جمشوینا ثم یخرجکم طفلا ثم لتبلغو اشدکم بیاد زوان شے او طاقتور شے ثم لتکونو شیوخا بیا بوداگان شے ومنکم من یتوفا من قبلو باز امرشی پزوان آئی کے وَلِتَبْلُغُوا أَجَلًا مُسَمًّى وَلَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ خامخا تاسو عقل و اخلی زان لگ پوکا دے دلائل تاو گورا دارنگی سورہ لقمان یو لسمیاتو گوری دا دلائل قرآن پا مختلف رنگونو پیش گئی آغا دلائل پیش گئی چاہا عمومی دلائل دی چار بندہ بھی پوئی گی دا غر سڑے بھی پوئی گی دا سبی بھی پوئی گی گڑبا بھی پوئی گی زمیندار بھی پوئی گی خان و نواب بھی پوئی گی دا سے دلائل پیش گئی سورہ لقمان لگو گو رہی سورہ لقمان لسم آیات یہ اجتماع سپارہ لسم آیات خلق السماوات بغیر عمد ترونها
اسمانونه بې د ستنوي پیدا کړي دي دورا لوی چت او پای کې ستن نشته چرتا والقا فی الارض رواسیا او ګردولې بزمکه باندې میخونه غرونه پیدا کړي دي والقا فی الارض رواسیا ګردولې بزمکه کې میخونه غرونه به پیدا کړي دي او دې باندې ولا بیلنس برابر کړي غر تا وګورا څومره ښکلی جوړ کړی او بیلنس په والا د ځمکې برابر کړی دا نه چې ځمکه چورلی نه وایي الله وایي چې ما میخونه والي ځمکه په ځای ولاړه ده ساینسدانان وایي چې ځمکه ګرځي نو کافر دي هسې ګاډي واډي وایي ځان نه فتوې جوړې ځمکه چورلی چاپېره ګرځي خو غرونه په الله د بیلنس برابرولو له پیدا کړي میخ دی د بیلنس دپاره لکه ډریورانو ته پته وي چې ګاډی چلوي نو کله کله ګاډی وبلنګ کوي داسې ریږدي خوځي نو ډریور وایي یاره وایي دا بیا مو مصري له چې دی له هغه بیلنس وکړي نو چې بویزي هغه ماشین کې ټیرونه واچوي یو ټیر ته لرګي نو دا یو ټیر پکې د نورو په نسبت باندې سپکی ریم سپکی نو هغه راولګي نو د ریم ته سکه ولګي لکه د ګاډي د ریم ته وګورئ کله کله ورته سکه لګولي دا سکه ورته ولګي چې بیلنس برابر شي چې بیلنس د ټولو ټیرونو برابر شي د ریمانو نو بیا هغه موټر صحیح رواني سموت او غلی او ګډ لب نه کوي دا الله ځمکه چاپېره چورلي د نور نه او هغې له الله بیلنس برابر کړی غرونه پې د بیلنس دپاره جوړ کړي او بیا د هغې یو بخۍ والې ده یو ځل د سکردو ته تللی ما بل کال بیا راتلم داسې یو ځای کې ودرېدم جګلوټ کې نو ما هلته کې په هغه جګلوټ کې یو ویډیو وکړه زما یوټیوب چې کوم دی مولانا محمد طیب پنځپیر په هغې شتی وم نو ما وی دا داسې ځای دی چې په دې کې الله دریابونه هم یو ځای کړي مجمع البحرین هم دی او په دې کې غرونه هم یو ځای کړي مجمع الجبال هم دی مجمع البحرین دی مای ځکه یو دریاب د سکردو طرف نه روان دی هندوستان نه او بل دریاب د بره نه روان دی دې ځای کې یو ځای شي او دې ځای نه دریاب سیند شروع شي او دا ځي تر کراچۍ پورې بل طرف ته د غرونو سلسله ده نو یو د کوی هندوکش بل د کوی همالیا بل د کوی قراقرم دا درې سلسلې دي یو سلسله د کوی هندوکش دې دا شروع ده چین ته رسېدلې ده د کوی قراقرم کوی هندوکش او کوی همالیا یو دې دا نه شروع ده نو چین ته رسېدلې ده بل دا دې دا نه شروع ده نو هغه تایلینډ او مخې پورې تللی ده بله شروع ده نو هغه په بل طرف تللی ده او هغې کې ما هغه پوره نقشه ښودلې ده ما دا په دنیا بخای والې ده او سلسله یې پې د غرونو بوتلې ده او دنیا یې پې ټینګه کړې ده دا غرونه یې پیدا کړي دي یو سړی تبلیغ کې ته وخت ډېر لګولی و تبلیغ کې او هغه پکې امیر شوی نو تبلیغ کې ته یو ګډبه ناستو نو هغه ګډبه ورته وایي یاره زه هم در سره ځم وایي ته چېرته ځې هغه وایي زه دعوت ورکوم زه هم در سره ځم دعوت به ورکوم وایي نه ته خو دعوت نشي ورکولی تا وخت نه دی لګولی هغه ورته وایي خو دعوت ورکولی د خدای دین ته دې کې څه نه که نه وي ده ورته وایي مه کوه ګوره ضرورت به زما راپېښ شي درته ستا بس ضرورت راپېښ شي تاله څه درځي لکه دی خو چې بیا د وایي په انتظار
آیا سړی تبلیغ کې 3 ورځې لټلې و نو چې راغی چا ورته وی تا پکې وې څه زده کړه که نه وي او وی څه دې زده کړه وی اوس روایتونه خپل جوړولی شم یو نیم پکې داسې نور کار دی بدرامیان دپاره ښه دی نو اګډبا ته وی زه در سره ځمه خیر هغه ورسره روان شو یو ځای کې دیره شو دی لاړ او دعوت چلی راغې خفه دی دا اګډبا مرګی ورته ولي وی یاره دعوت مې ورکوه یو سړي اعتراض وکړي جواب یې نه راځي وی محبوظه زه به جواب وکړم ته به څه جواب وکړې مړه وی ته خو محبوظه بله ورځ دې ځان سره بوته هغه ودرېد چا چې دا عمل وکړ الله به له دوره بنګلې ورکوي په جنت کې چا چې عمل وکړ الله به له دوره بنګلې ورکوي په جنت کې یو سړی راپاڅېد یو استاد چې په یو عمل د یو تن دوره بنګلې شوې نو موږ چې یو کور جوړ کو نو د هغې هغه میټیریل هغه ګن بل هغه ټوټې د خښتو او هغه نور څیزونه هغه دوره وي چې موږ یې سنبالولی نه شو یو وایي زما کوڅې څخه یې مه غورځو بل وایي زما کوڅې سره یې مه غورځو چاته کم دي ته یې وړو غورځوې د یو بنګلې هغه نو چې دا دوره بنګلې الله جوړې کړي دي نو د هغې هغه ګن بل هغې کوم ځای غورځولي دي دی غلی شه اګډبا راپاڅېد کوتک ورڅخه و ورته یې لکه دې جواب به زه وکړم وی ته څه وایې چې هغه ګن بل کوم ځای غورځولي دي وی د هغوی زیاده دوره غرونه نه ویني چې د بره نه یې راتوی کړي دي کته پلن شوي دی بره یې څوکه وتې ده سړی غلی شه دا ګوره بره نه یې راتوی کړي دي کته پلن شوي دي بره یې څوکه وتې ده دې غرونو ته لږ ګورئ نه چې الله پیدا کړي دي بیلنس یې پې برابر کړی خلق السماوات بغیر عمد ترونها والقى في الارض رواسي غرزولی پس مکا باندې غرونه تمیز بكم چون خوزی پتاسو وبس بیا من كل دابة وانزلنا من السماء ماء فانبتنا به من كل زوج كريم منگا ده بارنا باران ورو او پاگی باندی تازه جوڑی زرغونی شی شنو آخراو خیجی هذا خلق اللہ فارونی ماذا خلق الذین من دونی دادا اللہ پیدایش دے نو ما تاو خیئی سپیدا کری دی آگا کسانو چه بیدا اللہ میرا مدد کوئی بلے ظالمون فی ضلال مبین بلکہ ظالمان دی بگمراہ خیارہ کی بلے ظالمون فی ضلال مبین بلکہ ظالمان دی گمراہ خیارہ کی ودی دلائلو تلگو گورا کنا دا اللہ چا پیدا کری دی یو ذات سے چغدار سے پیدا کری دی نو دلائل ذکر کی ابن عباس مانا ذکر گئی واحدو ربکم یو گنی استاسو رب یو منی استاسو رب عبادت د یو الله کوي خو صرف عبادت نه یو چې د یو الله بکې الله سره بل شریک وي صدر نه ګرځي علامه ابن قیم رحمت الله علیه قصیده نونیه کې د دې او نقشه پیش کړي علامه ابن قیم دمشقی ډېر لوی بهترین عالم دی او اولم مولاو واولانی کتابونه چې وګوري نو هغه څه نه دي څنګه رستنی کتابونه دي او دا غي وجه دا چې اول د امام ابن تیمیه سره شاګردینه وکړي او کله چې د امام ابن تیمیه مرګرتیا او شاګردی وکړه نو بیا ابن قیم شو ما کله د علامه ابن قیم کتاب چې زه ګورم نو مال دومره خوند او مزه راکي چې مال هغه کتاب کې خودل کله خوند نه راکوي
او ته یقینو که کله کله زه کتاب ګورم ما ته چای کیدی په میز نو زه کتاب کې دوره مستغرق شم چې زما چای یې راشي چای سړی شي نو بیا راله توده کې راړي که مې یې رہی خیال مې نه یې نو کور کې پته چې دی کتاب ته کېناست نو دی بیا بل خوا مازغه ني راشي ما ته پیاله را نږدې کې وایي دا چای اوس که سړېږي د امام قیم کتابونه داسې خورناکي هغې او د شیخ القرآن هغې کې بیا د هغې نه هم زیات ذوق دی ما وی چې دا څه وجه ده چې د دې کتاب کې دوره لچک دی وجه څه ده یو ځل ما د امام ابن تیمیه یو کتاب کوت طالبګرای کې هم زما دا عادت و چې د زیارت پر ورځ به موږ سبقونه ووایو سبق به یاد کړو نو د جمعې شپه او د جمعې ورځ تر مونځ پورې دا به زما د سیوا مطالعې دپاره وه په دغه کې به بیا ما سیوا مطالعه کوله د کتابونو ماسخوتن اوس په دې وخت کې هم زما دا عادت دي زه ماسخوتن کتاب نشم کتی زه دومره ستړی شوی یم ټوله ورځ ما ځان ستړی کړی چې زه کټ له ورسم نو بیا ودېمه ستړی شوی یم نو ماسخوتن زه کتاب نشم کتی شپې الله توفیق راکړي هر ټایم چې پاسمه نو بیا کتاب راوالم بیا ګورم بیا مونځ وکړمه د مونځ نه بعد بیا کتاب لږ وګورم نور خطو پورې نو د هغې خپل ټایم یې د مطالعې نو کله چې د علامه ابن قیم کتاب ما کوت په هغې باندې یو تن مقدمه لیکلې وه هغه مقدمه کې هغه لیکي کان یدندن بین اقواله د امام ابن تیمیه د اقوالو نه به چاپېره ګرځېده د استاز خبره به مضبوطوله دلایل به ولا کتل او هغه به مضبوطوله نو ما خو دا خو چل دغه و چې د ده په زړه کې د استاز احترام و دا یې نه کول چې زه ډېر لوی ملا شومه نو زه وایم چې امام ابن تیمیه دې ځای کې غلطي کړې ده امام ابن تیمیه غلط شوی دی دا غلطي خو اسانه هر سړي ته ته وایي دی غلط شوی داسې بهادري نه بهادري دا ده چې هغه یو خبره کړې ده نو وګوره چې هغه د کوم ځای نه دا راغستې ده هغه به د ځان نه نه کړي چې عالمي خو هغه به یو ځای نه راغستي تا ته به حواله نه یاد هغه درته حواله وښیي علامه ابن قیم وایي قالوا واقرار العباد بأنه خلاقهم ومنتهى الإيمان دی وی چې الله خالق دی او دا د ایمان انتها ده والناس فی الایمان شیء واحد کالمشت عند تماثل الاسنان خلق ایمان کی یو دی لکه څنګه چې ګمنځ غاښونه یوي فصل ابا جهل وشیته ومن والاهم من عابد الاوثان ابو جهل نه تاسو کا داغ د مرګرو نه تاسو کا فصل ابا جهل وشیته ومن والاهم من عابد الاوثان وصل ثمود وعاد بل صل قبلهم عادان امه الطوفان سمودیانو نه تاسو کا داغ قومینو نه تاسو کا وصل ابا جن اللعين اعتارفو الخلاق اما اصبحت ذا نکرانی پیریانو مشر لعنتینا تپوسو کا خالق اللہ منی او کنا وصل شرار الخلق اغلا امتن لوتیت هم ناگیو ذکرانی آج رالکانو بدفیلی کولا غین تپوسو کا وصل قضاء امام كل معطل فرعون ما قارون ما هاماني هل كان فيهم منكر للخالق الرب العظيم مكون الاكوان فليبشروا ما فيهم من كافر هم عند جهم كامل الايمان صرف دانا چه خالق اللہ دے یو اللہ منی اد یو اللہ عبادتو کئی
या अय्युहा अन्नास उबुदू रब्बकुम। इब्न अब्बास से कमाना कि वहीदू रब्बकुम, ओ खालगो यो अल्लाह इबादत कई चे रब स्तासु दे। जगड़ा बदे के वा चे यो अल्लाह इबादत नको। सूरह साफात आयत नंबर 35 को रही 5 इन्नहुम कानू इज़ा क़ीला लहुम ला इलाहा इल्लल्लाह यस्तकबिरून। उदय कलाच बवेल शुदैता ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह यस्तकबिरून। निश्चय आजत सरगुंगे बगैर दा अल्लाह ना और दिल बद दे मसले ना दाय न मनला। चौरता में भी यो अल्लाह मददगार दे। सूरह ज़ुमर आयत नंबर 45 5 वइज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदहु इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरह। कला चियाग गेशी अल्लाह की आवाज़े इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरह। तंग शिज़लुना दागा गसानो चगई ईमान नराड़ी पा आखिरत। वइज़ा ज़ुकिरल्लज़ीना मिन दुनिही इज़ा हुम यस्तबशिरून। कला चियाग गेशी गसान चबेदा अल्लाह ने देगा मदद कइयो। इज़ा हुम यस्तबशिरून नासा बदई खुशाला खुशाला कीगी। वाह वाह वही डेरा मसले बयान का। दारंगी सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 46 गो रही 5 आयत सूरह बनी इसराइल झगड़ा तौहीद के वा वजअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन यफ्क़हू व फी आज़ानिहिम वक़रा वइज़ा ज़करता रब्बका फ़िल क़ुरआनि वहदहू वल्लव अला अदबारिहिम नुफ़ूरा। कला चियाग के दस्तारब लरा कुरान की आवाज़े वल्लव अला अदबारिहिम नुफ़ूरा। वाउड़ी दई बशा गानो बांधे नफरत गऊंगी तो दे मसले ना चिदावर दवाए चे अल्लाह दे मददगार यो अल्लाह दे हाजत रवा दिन आवड़ी औदा मसला न मनी। दारंगी सूरह मोमिन आयत नंबर 12 ज़ालिकुम बिअन्नहु इज़ा दुइया अल्लाह वहदहु कफ़रतुम। दारंगी बई दास जहन्नम के वले शानदादे कलाच बराव बल्ले अल्लाह ये की आवाज़े तासुब इनकार को व युशरक भी तुम ला सरबा बलसु की सदार उगरदोले शाह तासुब मन फल हुक्म लिल्लाहिल अलील कबीर। नन फैसला अल्लाह यौ ज़ात दौलो ज़ात लरदा तासु अल्लाह सर बलसु की सदार गर्दोले जगड़ा वहदानियत के वा ददी वजना तफीमात इलाहिया शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह मशहूर आलिम व मुहद्दिस सनद हदीस उदरीगी दावत की ताद तफीमात इलाहिया द्वेम जिल्द सफ़ा 245 की अगर जिक्र गई। कुल्लु मन ज़हबा इला बल्द अजमीर और इला कब्र सालार मसूद गाजी लिहाज लिहाजत यतलुबुहा थम्मा फ़क़द आसम इस्मन अकबरु मिनल क़त्ल व ज़िना। हरा गसूक सालार मसूद गाजी कब्र ललाड़ या अजमीर शरीफ तलाड़ दिला चे अंत के हाजत वाड़ी जरूरत वाड़ी फ़क़द आसम इस्मन अकबरु मिनल क़त्ल व ज़िना। अगर कत्ल ज़िना में लुई गुनाह मिस्रिया सफ़ा 57 के अल्लामा इब्न अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह सलोरत सफ़ा के जिक्र कई। या फ़कीर अल खल्क़ि या मुशरिकन बिहिम इहज़र अय्याद यकल मौतु अंत अला मा अंत फ़ीह व खल्क़ु त मुहताजा। दा अल्लाह सरा दिबल सुगी सदार गर्दोली दी ओ यारेगा मर्ग बदल लवाशी तबदी शिरकियात के प्रोते
मा यफ्ताहुल्लाहु लिरूहिका बाबहु वला यंजुरु इलैहा अल्लाह बस्ता रूह ता दरवाजा रहमत प्राणिजी अल्लाह बो ता नजर द रहमत न गोरी उली लिअन्नहु गज़बानुन अला कुल्लि मुशरिकिन